افغان آی پی ٹی وی ویاړي چې دا ځل خپل هیوادوالو ته په مډرنه ټکنالوژي سنبال یو نوی افغان بوکس وړاندې کوي. نوی افغان بوکس د فول ایچ ڈی وایرلس لین او اندروید سیستمونو لرونکی دی. تاسو کولی شئ د افغان بوکس په مټ د نړۍ په هر ګوټ کې ټولې افغاني غوره ټلویزیوني خپرونې او همدارنګه د مختلفو هیوادونو انټرنیټي ټلویزیوني خپرونې په ډېره ښه بڼه ننداره کړئ. د دې تر څنګ د افغان بوکس د لارې کولی شئ د یوټیوب، میډیا پلی، انټرنیټ براوزر، سکایپ، ایم ایس این، فیسبوک او داسې نور پروګرامونه هم وکاروئ. افغان بوکس کولای شي چې د افغان آی پی ټی وی له مرکز او د هغې له نمایندګیو څخه په ډېر اسانۍ سره لاسته راوړئ.